ಹೋಗು ಯಾಕು ನಿಮೋಚತ ಉಟಲ್ಕೆ ನೌಕರ್ಕಳೆ ಬಹ್ವಾಬೆ ಪದಿ ಉಟಲುಕೆ ಡೋಡೆ ಖರ್ಸೋಲ ಔ ತರ್ಕಾರಿ ಔ ಪೇಬೆ ಖರ್ಸೋಲ ದಾದ ಚಯೋ ರೆವಾಜ್ ಪಕೆನು ದಾಶಿ ಸುನೆ ಖರ್ಸೋಲ ನದ ಬಪೆ ಖಲ್ಕೋತೆ ಖಾವದನ ಔ ಬ್ಯಾ ಇದ ಉಟಲ್ ನ ಬಫಾರಕ್ ನೋರನ್ ಸಾಸರೆ ನೌಕರ್ಕಳೆ ನೋರನ್ ಸಾಜಿ ಬೆಸ್ ದಕೋಲ נו מאחם באמור לדיארי אולי לסורופי באמנה אולי נעוזל פלער הרוואנו דקס יום מג'לסו חלק נסו נו די ורדן נשו שגורם כדע חלק סקי לוי ג'מע ג'רגדה או ג'רסדה שרענה נוות נו הדרת אמם אבו חניפה רחמת אללה עלי נעסתי או שהגרדן תגיר צ'אפיר תאודי או דה קוראן או דה סונת חבר ישורודי دا دین آیت ندا مسال روزی دا دین ندا مسال روزی دا دین ندا دا دین ندا دا دین ندا دا قرآن و سنت نمسالی روزی دا دی حدیث ندا مسال روزی دا دین ندوزی دا دین ندوزی دا دی امامان و کار سدی دی دا قرآن و دا سنت نمسالی رو بس او دا غیخ پل قیدی و دا قیدو مطابق امام و خلکو تا دا قرآن و دا سنت عمل اسانی دا قرآن و دا سنت دا عمل لارا و تخیل دی امامان و قرآن دا زانه نده جور کرده او نی دین دا زانه جور کرده ده او نه مسئله دا زانه جوره دی دا قرآن شریف نه مسئله رو باسی او دا حضور پاک دا مبارک و حدیث و نه مسئله رو خبری مکبه دا غی نه مسئله رو باس دا دین لارا ممتاسانه چی پاسانه من با مسئله و عملو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پاک پر زمانہ کے دا قرآن و دا سنت نا دولس نم لکا مسئلے رہستے سارے بارہ لکھ مسئلے نو لگیا دی دا قرآن و سنت نا مسئلے رو باسی نو دے ابو یوسف لا درے وقت لا یعقوب نم دے فندے والا ورکا علکہ دا عرض طول مر رنسات سر رنسازین تکو او پوٹل کی خلقو تا ڈوڑا ایک دم او پیک دم دا خو مبارک خلق دے دا خو دے حلقہ لگے کم کا پنگار دے بلیو بس دا خو مبارک خلق دے دا قرآن و دا سنت مسلی دی او دا قرآن و دا سنت خبری کئی کہ مسلمان غلب دا خو دے قرآن خقفن ورکی ورکی با کبنا ورکی بیدین سلیل فلمون خوان ورکی او دیندار تلیل با دا خو دے قرآن او دا پیغمبر مبارک حدیث منور کئی نو خوان دے ورکا روز تیر اکلا سبا بیا راز غی بیا کی ناس بس اگر انسازی پری خوان اگر استاز سر شاگردی و دا اوٹل اگر پری خوان دا مورتی او سورا دے پس دا پوسو کا یعقوبا بچی اگر استاز پیسی جوڑ ندر کئی مورتی اگر ندر کئی ولی مور با غصہ چی و قار بشی دیکھو سوئی چھے مور ما خواہ غلار پریخی دا دخو ملاسب سر ناس دے نو مور با غصش او قویم چھے نا زم نو مور خپا دا چھے دیالی نشتا پیسی نشتا غاگی او نکا نو مور دو دری روزے چھے دی تش جیبلان مور پی پیشوا شکیشوا پی نو چھے یورت دے سار وقتی رووت نو مور ور پسے بور قپا سر کلا پٹا و پسے رووتا چھے زکورم چھے دا ما دا دوی چرت دے دین اقراق دے امام سے پا مجلس را دن نشو مور قولی دا ور پس ارارا اوخو ما خوی که زمان زویلانا بدن کرنے دخوا غونر پریخی دے اوٹل او دن سازی دے خودی مولیانو سر ناس دے دا سکی دے نو مور این اقراق دے دنو پا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ واز رو وستا اگر زمانہ کی چار سر واجو ملا سے بیا عالم صاحب عرص جیو اے مولانا صاحب دادا ما بچی رزان سرکینو لے دے لوگو کنڈا خزے ما او پیسو تا محتاجے ما خود اعتاو گورا دما دا بچی پریدا جسو نرز دکیو مالا لشل لپے ہو گئی دی نو کبل سڑے وی کنا نو خو خو سب ہے وطا کڑے وا یہ ترور ما خو پا زور ندی روز دے نو پا خبلا خو خراغد دے ناس دے بوزا شب بوزا خیراتی سبق ہم ہوتا خیم اولا نخری پا کی بھی لیں کی زمانوں نے گوری تاسو سوچو کہہ لگ زمان دا آفیدان و آلیمان خیراتی و مفتو کس تاسو بچو تا سبق خیم ما تے اوزل یو زنانا ٹیلیفونو کا ویستا بیان میں اور ادلمی کی گی چی با بچی علمو کا
وی زما په دې بچی به د میاشتې څونه پیسې لګي ځکه زه خو پردی مزدوري کوم پردی کور کې لوښي او جامې انځم ما سره پیسې نشته نو څونه پیسې په ما دې ماشوم به لګي د هغې دا خیال و لکه پبلک سکول کې چې بچې سبق وي خو د میاشتې بلا پیسې لګي نو چې دې دین زده کوي نو په دې ماشوم به هم پیسې لګي او غریب و دا پیسې به د کم ځای نه راوړم ما وی ترور ایسا پیسے وی لکہ دما بچے چے مدرسہ کے داخل شی ادھا پیس بسونا ہے ادھا خرچہ بسونا ہے میں ایسم نا نوی سنگا ایسنا ما وی تس مطلب دے سرے زمان مدرسہ کے دمیاش دی پیس نشتا ایڈمیشن فیس نشتا خبر اخلاص شوا پکی و تمون لگو لے دی خمہ زیدار پا کمرہ کی بپروتی او با و تا یخی ملاوی گی فکر مکوان ڈوڑے بم و تملاوی گی پبلک اسکول کے ڈوڑے نہ ورکئی دل تب روٹے مفت ملاوی گی وتا او بعض مدرسوں کے چے مرکئی او ماوی کے چے دمون مدرسہ کے ورکو لکھ کے نہیں پچے بنا خا پکے گی سارا او کرما ما خام بہت روڑے ملاوی گی دمون طالبان تو شکر دے ارس ملاوی او دمون طالبان پکے نخرے بھی لے کئی دا لوگان دے او پوست کی سرے پخ کڑی دے لکا یو ځل طالبانو شکایت کړی لنګری نه وی دې د الوګانو نه پوستکې نه لرکئ ما لنګری ته وی لکه د الوګانو نه پوستکې نه لرکئ هغه وی دا خو په سوونو طالبان دي ما ته خو سپینول ګران دي وی دې وله سره د وردی پخوما وردی سره پخو او یو ځل طالب له دوه ډوډۍ به ورکولې مدرسې دوه نو دوه ډوډۍ ډېر شي زه خو نیم هم نشم خوړی نو دو ڈوڑے وی نو طالب محتمیم تا درخواست ہو کا وی یہ درے کا وی یہ درانے کا جان لی راگ یا درے نو میں زمان طالبان پا دی کم نخرے کئی یا درے کا وی یا درانے کا او غولی کم دیو دا دی اگری نو میں اختو خد تا میں پٹی لفون وی میں راوالا پکی با لگی دلی و بیخی ڈوڑے پا ملاوی گی ترکاری پا ملاوی گی پوڑ با وطا لگی دلی درے قالین با موتا پروتی او بے کتابوں نے ممالا مدرسہ ورکے دا بجلے انتظام پا مدرسہ دے دا غسل خانے انتظام پا مدرسہ دے باتروم مدرسہ کشتا او میں کستا دا بچی تا غریب ہے جامعی ہے نہیں میں زبا چاہتا ہوئے ہم یو جوڑا جامعی ممالا والے نور سوے جمعے پرس با کور تا دردی زیارت پرس خالی برا دی کدا غلی شل ورکولی شکری خاکنی یرا دا با مولد چاہتا غریب ہے چاہتا ہوئے ہم دا با مورکے اگه دستر گنوخ که و بیده وی دا با مفتو که خیراتی با تی خدای عالم جوڑ که میں خیراتی با تی خدای عالم جوڑ که زمارونو ستاسو بچی چه پا مدرسه که سبق وی یو روپے نلگی بعض مدرسه دا سیوی که اگه و سرا سکول سبق هم خواهی دا بعض مدرسو سیستم لک تیٹی نو اگه لک فیسا لی او اگه قصده لنی ما یو قاری سب تو تا فیس ولی لی ما تاوی چه فیس نالم دی بچو دی پلار بیا دی بچو سرا دی دین سرا قدر نی او تا پوس ایم نکی او چه دا کمو بچو نا فیس علم کنا وی ار افتا که پلار را دیو دا بچی تا پوس کئی پیسه چه تروزی نو قدر پیدا شیده شی بعض مدرسه علی پخپل نخری و پستا پا بچو یا لگی لیکن مفت و تا قرآن خی دل تاسو موږ یو کوټه خپه شو لګون دی موږ وایو د سکول پبلک سکول کې ستا د بچی نه ټیوشن فیس لی ایډمیشن فیس دی اخلي که نه اخلي کتابونه باندې ښه پیسې ورکې یونیفارم باندې پیسې ورکې ترانسپورټ فیس دی شته ټیوشن ولې نیسي او پرنسپل صاحب ښه سړی دی موږ هم وایو قدر به کې د استاد به سکول د استاد به هم قدر کې دا نه چې نه به کې او د مدرسې استاد مفت و د سبق ښی دا خراب سړی دی افسوس دی ولی ادن پیسے لی خسلے دعوت قرآن و دل خریده ده بدوے فرق صرف داده چه اگه ولی دنیا خقی و دی ولی آخر خقی اول دنیا جوڑی او دی ولی خدا سر جوڑ پیدا کئی رون دا علمان و بد بنوائی قسم پا خدا دا علمان و پتاسو دون احسان دی که دون دا مور و پلر نشتا مور و پلار خود جسم تربیت کئی دا بدن تربیت کئی دے دا روح تربیت کئی روح دا بدن پر نسبت اثر دے نے امام صاحب رحمت اللہ علیہ دیر زیاد صابر انسان دیر صابر غصناک نو نوتوی ویتروری زوتا انر خیم کر ویتا وتسو انر خیم ویتا وتداسی انر خیم چی بیا بدا پستے چل غوزو
او د بادامو الواګانې خوري. دا الوا دا نوم چې سړی وړي نو په خوله کې اوبه راشي. د امام ابو یوسف د مور په خوله کې ورته لاړې راغلې. څنګه لاړې راغلې؟ ګوره دې ټکي نه مونږ معلومه. او ته وایي وایي دا هنر به کله زده کوي؟ هلکه پوه شوې که دی؟ نه وایي چې دا څه هنر دی. نه، کله به زده کوي، مطلب دا چې دا الوا به کله خورو. الوا خوږ شی دی که تاسو مونږ پورې تړلې ده. وایي د مولا الوا ډېره خوښه یې دا خلک وي دا امیان زیم او تاسو ډیران ته وغورځول چې وادو شي یو دیګ الوا پخه شي نو مولیان غریبانان څلور پنځه کسی په شریکه پلیټ وخوري او دا دیګ غون تاسو خوري ښه او ښځې په لوپټو کې تختی او په لمنو کې تختی او بدنام مولا دی. زه خو خپلو طالبانو ته وایم ویم چې څوک د الوا پلیټ درته کیږي او غونډ دې خلاص نه کړه که نه نو سرمن به دې وباسه. اسم په ظالمه بدنامې نو ولې نه خورې؟ ما یو ځای ویلي وو مونږ چې الوا خورو نو مونږ په ثواب کیږي او مې تاسو چې خورې ستاسو ثواب نه کیږي. یو بابا راته وایي ځان ته بیا ترخه ځوان یو الوا ده یو پلیټ کې پرته ده یو ځای پخه ده نو ستا ثواب و شو زما ثواب و نه شو. مې بابا زه خبره په دلیل کوم مونږ چې الوا خورو مونږ یې په دې نیت خورو چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يحب الحلوى والعسل ده حضور پاک شاتم خو خو الویم خو خوا نو مونږه پدین یا ثرو او د پیغمبر مبارک د تبعی امور او تابعداری مونږ د پاره عبادت ده. ها انس سے بکدو خو نا وی د حضور پاک کدو خو خو نو لا زال احبه تمام وخت ده نو مې مون پدین یا ثرو چې حضور پاک مبارک خو خوا نو زکه زه خرم نو دما ثواب شو او مې تی د سویټ ډش پنیت خوره نو ثواب د کم ځای نه شو. نو امام ابو یوسف ته امام صاحب سوای وی دا سی ونن و تخیر یا دا پستو بادام او چل غوزو الواگان بخری و رسول و خیار دا امام سے دی علم لعقل ضروری گوار دا بعض انسان علم کمی او عقل او پوی زیاد دی دا غن خود دا دین دیر روی کاروانی او دا بعض انسان اغا علم زیادی یومانی او عقلی چٹاکیوی نظر تباو برباسی او غرق شید دا سمانه که ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظه موعظه الحسنه دا سه په ښه طریقه دین ته خلق بلا په جګړو نه ګنزل مه کوه چا پسې سپکې مه وایه چا پسې درڼا خوره که چې خلق ستا د رڼا نه فایده وایي جګړو په ګنزلو دین نه خورېږي ګوره دا اکثر طالبانو مولیانو ته ویم نن په دې فیسبوک خلک یو بل پسې دا مولیان یو بل پسې کنځلې کوي هلکه ولې کنځل کوې؟ کنځل جیز دی حلال دی نه حرام دی سباب المسلم فسوق المسلم فسوق چې څوک چاته کنځل کوي دا ډېر لوی ګناه ده. پیغمبر مبارک فرمان په کنځلو خو د دین خدمت نه کیږي. چاته سپکې ویل دا خو د دین خدمت نه دی. رڼا اوچته که کوټه کې کېده تیاره په خپله ختمیږي په والو ټکولو به ځان ستړي کې تیاره به پوټې ختمه نه کړي. سنت لګوه یو ځای کې بدعت پخپلا ختم شي سنت وګ لگا یو ځای کې رسومات کې دین خلاف دی پخپلا به ختم شي کفریات شرکیات به پخپلا ختمیږي د توحید او د سنت رڼا و لگا نه. امام صاحب ډیر خيار اسې د دین خدمت نه وکړ. امام صاحب رحمت الله علیه په زمانہ کې یو ملا خزي سره ناستو گپ شپې لگا سر اروان شو چیروان شو نو دا خد دی خاون ته وای وی تا سر و بیا ز خبر نه کو انسان دی روانی گن با کور کې اختلاف راځي نو مولا صاحب غوسه شو قار ورغه چې ته به ما سره خبرې نه کې وی کنن شپه دی خبرې و نکلی سبا خطو پورې و ما په پدری و طلاق و طلاق دا خد دا کوتک نه غریب دومره نه یریږي او طلاق نه یریږي دا لفظ ما وایي ښه زمون خلق زر چې کور روان شي طلاق وای رور سره بروان چې خدای ته وی کتا دی رور سره دما خبر وکړ ته په ما طلاق او کمپلار کړه لاړې ته په ما او دوست سره بروان شي یره کتا سره ما بیا خبر وکړ او کاروبار مې وکړ په ما په خدای په دریو طلاق مو طلاق خدای دې به خو با سره خدای له زور شي د الفاظ ما بیا مولا سه پسرا شي یره ما خدا ټکی ویلې دې اوس خو زه مجبور یم ستومانه اوس زه سوکم نو زم چې خختم یو کې تکړه په دما دیګر نه وای دا
خدای هر حالات کا دا پردے لور خور ولی ظلم کوی ورسا کستا لور تا سوک دا وی تا خپکے گے کنا جستا خور تا سوک دا وی تا خپکے گے کنا نو ظالم استا دا چا لور خور دا کنا نو خذو سر ظلم زیادی مکا بے زایا دا بولو طلاقونا دا خذو تا دا دیر بے جرم و دیر سخت گنا او بیا امم در اشیر جیتا دا گوڑ کچا تا مسئلہ گورا دیم دا مون پا شریعتی گوڑونا مدونا نشتا دا واضح دین دے واضح شریعت دے نمولا سیب لگو ساورا لوے کسابا خطو پوری ننش پا دی ما سر خبری و نکڑی پدری و طلاق و طلاق ہے مطلب داو چی خضا باو یری گی خبری بشورو کی تب ایزا خبری نکم سنگا اس نکے کوا کئے بکنا خضم سبلا شیشا کا گندے وا بس کٹ تاو خطا اونی ما بڑستنی دا سر نتاو کونی ما دخ پونا او پی اشار خاون تاوی چی دارو خبری نکو تزا ما سکو لیش مولا سیب حیران شو چه خدای ما خودی لدم کی ورکلا دا طلاقو چه دا خبر شروع که میں اس کے خواقی خلی تجرانده ہوان دا بسکی چه لیک سات تیر شو ملا سے بوتوی خده ولی دا شپا می ننه ویلی دا سبا خاتل می اسر ویلی دی او که خبر دی و نکلی گوری دری طلاق می ویلی دی قصری را گرانه دا گوری سبا که بیا دو خوب دان بلا خده و کم تبسکی خده چیستی آچه وادیشی طلاقی بیا سو خوخیم او خذا و تو مغا لاس و دیتی در اوکی گاڑو کم پلاسو خذا که روانا شو توبه و باس خیال دیره پخوان اگر تانگی خستاسو یادی دیکن تانگی اوز کو نیشتا پخوا با تانگی وی یو قسم اسپا و منگو تا تتاک اسپا وی دی کوچوان بوالا با مخ که نتلو ریورس گیر بیلا گول اکثر بی تانگا دیوال تر او جلقون اون ایک بختی چی روز تو دینو مخ که دکن نعم او ذا اکثر دی خپلو طالبان و علمان و تیم زکم گلاد برای خود سر گزاره کوه خدا چروان شکنا نو ارچا سر ترت و خود سر نترت بار با شرمونو بده و شرمه بلا را بروانی او لستون بدن از ولندی حالکه دا ولی خواه دا سخه بریم چه کور تلار شیخ خده دا لستون ولی خواه دا اسری گرمشه بیوان میاس که دا لقصدن سوزولی غوری با دیزر خلاصی گی چینی با دیزر خلاصی گی ای خزه ما خو پرون ٹیم راوڑے نو لگ میل مانے دی رازی بچی دی پراتے نو خوری چینی خلاص شو نو خلاصی گی بنا بچی دی شربتو ننس کی میل مانے نرازی نن سبا خدا چی چینی دی چی پوٹے وا چی زر خلاصی گی اب اما میانس کے تا دبولی ناوی دلی لختی کے غرزولی نارا تاوی چی گوری خزو سر گزارا کئے زور بدن بلزے و باسی سبا با دی پینسش لیدی لی پلارا براوانی دا تحقیقت میں بول او رسول اللہ مبارک فرمائی دا خو میں خوش طبیب لی حقیقت حضور پاک فرمائی خیرکم خیرکم لی اہلی ہی و انا خیرکم لی اہلی وی بہترین انسان پتاسو کہ اگر دی دا خپل خد بچو سر خی او پتاسو طول کی دا خپل خد بچو سر خیب خسلوک کا ویدہ بچو سر و دا خد سر دا غریبانان خستا پلاس کے حضور پاک وی قیدیانی یہ تے چھتا نہ پری دے نہ شیت لے نو خود سر ظلم والتا کول او دا طلاقون دے نہ مزان سال خیر ملا صاحب غریب حیران ہو جائے خدا ہے اگا خواہ اکو خبر نہ کئی او سبا خو پتے زیر آروان دے گڑے خوم نوے لکی رال چورے گئے امام ابو حنیفہ سے ابو خیار دے اگنا تا پوس کو لان امام صاحب پس اب پاسے دلے و تحجد دروازے و تاوان سو کے فلان کے خیر دی یا رسیب یو مسئلہ تا پیخا خزی میرا سر خبر بند اکڑوی نکو نو ما دا قار را غیماوی که سبا خطو پوری دی خبری اونکڑی نو تبا ما پدری و طلاق و طلاقی مردار خبری نکی او سبا خورا روان دی دا بسکی امام صاحبی ملد آخو والا خبر دا زا اللہ بخیر کی دا کی نور سر جدر زم دی راغی بیا خزی تمین الزاری شورو کلاغو ما غلاس خوزی چی نکوم خبری یا خزی اگر سبا رو ختم بس آوا تا پیشارو کہ چی راخی جی دنے کو مولا اس کو را مسئلہ دل مرد امام صاحب لا خود چل گواری بیا امام صاحب پس لا امام صاحب دا خود خاطر رو کہ گوار اگر دی سبا راخی جی گواری کہ سبا رو خد گواری تو تیما خدا والو تا امام صاحب وہ سر راد وی دا کینا خد سر یہ کینا اس تا سبا لانو خد لے وقتو جمعات گھٹ کے امام صاحب ادھرے او بانگے شوروں کو اللہ اکبر اللہ اکبر
الله اکبر الله اکبر نو غلې خو نه خځې وی چې بانک مولا صاحب اله وی چې سبار او خېږي نو سمخ اخکارا که خاون ته وی اقد سړیا تا نه خدای اخلاص کړم سبار او خد مولا صاحب بانک وی امام صاحب आवाज ورکا وی سبا نه دې خطلې بانک میرا ته مخ کې وی خبر دې دا بانک خطو نه مخ کې وکړي طلاق نه جو دې ته عقل او خيار ته وی دو کوره بچ کړل غنی دې کې و دښمنی نه اتلا روانه برات د بیا به خدم ستومانه و دې وخت یو جذباتی و میانس کی بچی بم تباشه نه امام صاحب سونو خيارو دې ما بو یوسف مرته وای و دا سه هنر در تخه ما ستا بچی تا دې پسته چل غوزو بادام الواګانه بخر نه او ته وې دا هنر بکاله زدکې و صبر وکه خو نن دې راوسته کن خدای پاک دا اغه یعقوب نه امام ابو یوسف جوړ قاضی القضات دا هارون الرشید بادشاہ چیف جسٹس دا هارون الرشید بادشاہ ستار پاکستان پا شلم زیادہ وا غٹ بادشاہ وا خراسان او کابل پورے ٹول عرب او مصر و یمن او دا ٹول دا هارون الرشید بادشاہ وا رقی دار الخلافہ و دا عراق و دا سعودی میانس کے زیتلی مبادے او سمجھتا دوی سڑے تے خدای جوڑ دیر لوی سالی او پاگے کے درسم کئی او قزام کئی او امام صاحب نے تپو سکا وی ما تا وسیعتو کا قاضی جوڑ چوما نی امام صاحب و تا ساجیبو وسیعت کئی دعوتا نوی چی رشوت بنا لے دعوتا نوی چی دین صاف فیصلہ بکے دعوتا نوی چی غصے بنا کے او تا پتاو چی داخل مولادی پا دی پوئی گی وی گوری جب پا ذکر دا خدا جمدہ ساتھ